دی اسلام آباد د مجلس عمل غړی چې دی هغه لوی سړی هغه د دې تنظیم اصل وارث دی. خصوصا د عبدالجبار حامد صاحب او د بهتاب صاحب غونته نو کله کله چې په تنهایۍ کې هم رایاد شي نو سړی خفه شي چې ډېر علمي مشرانو او چې دا پاتې مشران دي د دې دپاره دعاګوی د دې د ژوند دپاره د دې د صحت دپاره او د دې موجودګي په دغه عهدو باندې زه ذاتي طور دا وایم چې دا لازمي ګڼم د تنظیم په حوالې سره او د ځان غوندې کشرانو په حوالې سره د زده کړې په حوالې سره. البته د ځان باره کې به زه دا ووایم چې زما نه علاوه که چېرې په مجلس عامله کې یو بل ملګري ته ذمهواری ورکړي شي نو زه تیار یم او دا به ښه مهرباني. یو سفر شروع دی په هغې کې یو لویه ستړي ځي طور سره خو یو ښه ځای میلاو شوی څنګه چې دی افکار صاحب خبره وکړه د خپل بلډینګ شاید دغه چې کوم دی که دې سلسله کې دا نوی حکومت هم راغلی دی او دې کې چې کوم دی زیات تر پښتانه هم دغه شوي دي که داسې یو سجله یو غونډه یا یو وفد متعلقه حکامو ته چې کوم دی دا پیغام ورسوي یو درخواست ورته ورکړي د دغه دپاره نو دا به هم ډېره ښه وي. پښتو ادبي سوسایټۍ سره زما تعلق د 1990 نه ده چې کله به دا اجلاسونه په اقبال حال کې کېدلو. سید ګوهر صاحب هم هغه وخت دلته کې و. بیا باقاعده خو ډېر وروسته شو ما تجویز یو خو دا ده چې د تاسو چې څرنګه ذکر وکړو د سبکدوشي چې د خپلو هغو نه مو هغه شو نو ما تجویز دا ده چې د افکار صاحب په حوالې سره چې مو ادب ته دومره وخت ځینې مجبوریو نه نشو ورکوی بلکې زه دا ټول ملګري ګورم تنظیم چې څرنګه افکار صاحب روان کړی دا او د دوره مودې نه هر چېته ځان رسول هر ځي ته نو زه هم د کامیابۍ کې دوی چې ورته زه حیران یم چې دوی یو سرکاري وظیفه هم لري دوی د دومره وخت څرنګه لکه د تنظیم نمایندګي که په افغانستان کې وي که په بلوچستان کې وي که پېښور کې وي او دلته هم ماشاءالله چې ډېر ښه روان کړی ده او ما به تجویز دا وي چې بیا دپاره هم دا په خپل ځای برقرار پاتې شي. یار چې خپله رایه ده به هر حال ما رایې سره د چا اتفاق ضروري نه ده او ما دا بل دا رایه ده چې د کوم چې اوس هغه واورولو د منشور په د دوره مودې کې لکه اول ځل ما اتفاق وشو چې ما واورېدلو نو زما مشوره به دا وي چې که د کاپۍ وشي او کم از کم د هر یو غړي ته یوه کاپۍ حواله شي نو دا به لکه ده کې داسې شکونه دي چې په ما هم لاګو کېږي خو زه ما ته چوک دا ده چې لکه آیین ما ته اول ځل واورول شو نو زه دلته بې ګناه ثابت کېږم په ده شک کې. دویمه خبره ده چې بې ضرره او روح روان ده دا حاجي صاحب هم د سره د ما داسې یوه مشوره بله ده چې افکار صاحب ته که آی په ښه ګڼي که به بدې ګڼي د تنظیم ډېر پښتانه شاعران شته چې هغه وخت کې هم چې زه نوی راغلم لږ به ګیلمن وو خو موږ ته به د هغه پته نه لګېدله چې لکه څه وجه ده. افکار صاحب ته ما یوه مشوره دا ده چې کم از کم مجلس عمل غړي دا ډېر مهم وي تنظیم د یو کس نه ما نه وي نو چې دا تنظیم دا ټول ملګري ځان سره اګنور نشي. شاعر ادیب دی کې ډېر حساس وي او په معمولي دوره غوندې چې چېرته کې هغه سراغ تلفي وشي یا اګنور شي نو ما به دا د روڼو غوندې مشوره وي موږ د تنظیم دپاره هغه وخت هم قربانۍ کړي دي چې ملګرتیا مو نه ده کړي اصولو باندې ورسره ولاړ یو او د مو خبرې ته هماغه خلک بیا پښتانه راغلي دي نو دغه مشورې وې او بل دا ده چې
د تیرو هغو کې یو زه هغه کې شامل نه وم خو یو پروګرام داسې هم شوی ده چې هغه باندې د مو ډېر ملګري لکه ډېر ایمرجنسي کې شوی و چې د هغه ښه تاثر نه ولاړ ناکام و او شمار ولا 15 کسان 10 کسان هم پکې نه وو نو افکار صاحب ته به ما دا مشوره هم وي چې د چا هغه دپاره د خپل تنظیم ساک او خپل د تنظیم پوزیشن دوره ایمرجنسي کې هیڅ نه ده په کار تنظیم زه خپله یو سوشل تنظیم هغې زه چیف ایگزیکټیو یم چلوم هغه کې مونږه 3 باډیز دي که نه یو بی او ډي ورته وایي بورډ اف ډایرکټرز او یو ایگزیکټیو باډي او یو جنرل باډي جنرل باډي کې ټول ممبرز دي او ایگزیکټیو باډي چې دا هغه چې کوم کار کوي او بی او ډي هغه کار ګوري لکه مجلس عمل دلته کې ماته داسې لکه زه وایم چې دا مجلس عمل چې دی دا بنیادي غړي د تنظیم چې دی هر ټایم لکه تنظیم ختموي یا که څه کوي دغه بی او ډي چې ورته وایي خو لاندې چې کومه کابینه وي هغه ګوري خو اوس دا ادبي تنظیم دی دې نه زه نه یم خبر خو ما یو څه تجویز دغه دی چې دا تقریبا 40 کاله شو چې دا روان دی او زه خپله لکه زه خو د 2012 نه در سره یم چې افغانستان نه راغلم خو هغه ځای کې دلته کې زه دا یو تجویز ورکوم چې لکه کار شوی دی ځکه چې اوسه پورې د پښتنو یو تنظیم خصوصا د ادبي خلکو تنظیم قایم پاتې شوی دا ډېر غټ کار دی چې 40 کاله دا تاسو شفق صاحب دو یا بهتاب صاحب دی الله وبخي تاسو دا مشرانو هغه دی دې کې ډېر غټ رول دی زه ما تجویز دا دی چې که مونږ یو کوشش وکړو چې اول خو ممبر سازي وکړو چې چېرته د ادب سره تړلی او د شعر و شاعرۍ سره تړلی کس دی چې هغه ته یو مونږ یو ممبرشپ فارم جوړ کړو هغه نه خپل قوایف ور باندې ولیکو دا ټول یو په ریکارډ باندې به راشي چې مونږ سره په اسلام آباد او د پنډۍ په سطح باندې څومره ممبران دي نو هغه ممبران خو به خپل یو رول ځکه چې هغې باندې مونږ که 15 روپۍ که فرض کې څوک غواړي چې هغه جمع کول غواړي میاشتې وي یا په کال کې 50 روپۍ هغه به ډېر ښه کار وي که به دې ته نه وي هم تیار خو چې کم از کم مونږ سره په ریکارډ باندې وي چې د دې سوسایټۍ دومره ممبرز دي او بیا هغه ممبر چې دی بنیادي الیکټډ الیکشن چې دی هغه ممبر سازي چې هغه که 100 کسان دي 50 کسان دي یا 40 کسان دي هغه بنیادي بیا یو کابینټ یا هغه باندې ته الیکشن کولی شي چې الیکشن وکړي چې هغه خپله یوه کابینه وټاکي په 2009 کې د تنظیم ته راغلی ما او الحمدلله بهتاب صاحب هغه ورځو کې چیرمین و زمونږ او افکار صاحب جنرل سیکرټري او کشر سکرتر چې کوم دی نو سردار یوسفزی نور چې کوم دی نو وقت په وخت دې اجلاسونه شوي دي ماهانه نو الحمدلله زه خو ته ښه مطمئن یم او زه به دا ووایم چې د داجي او شعر دی وي په یو کور کې ګڼ دامن د یو انسان وي هغه یو وي چې په کور د پلار ودان وي نو مونږ خو مخامخ وینو چې دومره وخت سره د دې خپلې نوکرۍ چې نوکر پیشه سړی دی او څومره وخت د سوسایټۍ ته ادبي هلو ځلو ته افکار صاحب ورکوي ورکړی دی نو زما په خیال زه خو ځان کې دومره دغه نه وینم چې دومره منډه ده ووایم چې بلوچستان ته او کابل ته یو خوا د دې پښتو ادبي سوسایټۍ هغه پلیټفارم هلته مخ په وړاندې بوځي او باقیمن دا منشور دی او دوی چې څنګه وي چې اپریل کې زمونږ د الیکشن کیږي نو بس په منشور باندې د عمل کیږي او نور زمونږ دا مشران دي که د حاجي صاحب دی محمود احمد صاحب دی که ممبر شفق صاحب دی او که افکار صاحب دی بهتاب صاحب دی خدای وبخښي هغه هم وفات شو عبدالجبار حامد صاحب او دا مشرانو نو دی مخکې هم دا په مخ په وړاندې بوتلی دی او ښه خبره ده چې زوړ او نوی کیږي مطلب دا دی نو تنظیم کې روح رواني راځي نو ښه خبره ده زه خو به دا ووایم چې بس کم یو کار کیږي هغه په مشوره کیږي مشوره داسې یو څیز دی چې مشورې کې یو څیز صفا شي او هغې کې لا څه تیزي راشي رواني پکې راشي او اتفاق و اتحاد پکې راځي نو زما دا تجویز دی چې مطلب دا دی چې څه په دې منشور کې په دې عنوان عمل کیږي او څومره چې د دې غړي دي خصوصا او بل موجوده مجلس عملیه چې کومه ده هغې ته څنګه چې تاسو مخکې ووایي چې کارډونه ورته میلاو شي او د هغوی نومونه وټاکلی شي چې څوک څوک دي
او الله دې دعا کوم چې دا تنظیم خدای مخ په وړاندې بوځي. وسلام. یو خدا چې څنګه وختي د انفرادي او اجتماعي خبره وکړه حاجي صاحب، نو مونږ زیات اجتماعیت ته راشو چې زمونږ د تنظیم کوم ملګری عزتمند کېږي نو دا مونږ ټول خپل عزت وګڼو. لکه په کویټه کې کانفرنس شوی و، زمونږ د پښتو ادبي سوسایټۍ اسلام آباد پکې هېڅ نمایندګي نه وه. نو یو خو مونږ د دې مخنیوی وکړو چې چېرته هم دغسې دغه کېږي نو ټول په یو شریکه باندې. اوس بله ورځ ما ته چا ټلیفون وکړو او بیا راته میسیجونه ما سره پراته دي، په انبکس کې میسیجونه وکړه چې دا کانفرنس وشو، په دې کې ته ورپسې څه ولیکه د هغه خپلې بل دغه نه او د دې غندنه وکړه چې تاسو خو پکې نه یئ. ما ورته وی زما د ادبي سوسایټۍ خو پکې ښه غټه نمایندګي موجود ده، 15-16 کسان موجود دي که نه. نو چې موږ دغه اجتماعیت ته راشو چې موږ د تنظیم د هر ملګري سره که زه شفق صاحب وینم یو ځای کې زه پې خوشحاله شم چې زما د تنظیم ملګری دی یا بل ملګری وینم. دویمه دا خبره ما ډېر مخکې کړې وه، په دې باندې موږ دا د کارډ خبره چې کومه ده چې موږ ټولو له کارډونه جوړ شي چې کوم د مجلس عملې غړي دي او کله موږ یو پروګرام کوو او هغه کارډونه رالو غاړه کې واچوو موږ د ملګرو استقبال ته ودرېږو. نو د کارډونو دا خبره هم دې باندې پکار ده چې زما ته بخواست چې دې باندې عملي ته وردغ. ما بلکې دونه پورې افکار صاحب وایي ته پې بیا غلی شو، ما خو دونه پورې ویلي چې ما له دغه راکړې دوی په خپله خرچه کوم او دا تیاروم. نو بس دغه مختصر غونته کې خبره ده. بله ده چې کوم سردار صاحب کومه خبره وکړه چې زمونږ ملګري دا خبره یقیني کړي چې مونږ پښتو ادبي سوسایټۍ کوم پروګرام جوړ کړو، چېرته غونډه ده، دستوره ده یا څه ده یا څه ده چې زمونږ د مجلس عاملې غړي داسې نه وي چې مونږ پروګرام دغه سټارټ شي او غونډه شروع شي او زمونږ یو ملګری را رواني لکه د میلمنو راځي کینی. زمونږ قربانۍ مونږ د قربانو په طور باندې مخکې راغلي او د دې خلکو استقبال ته ودرېږو او د دې خدمت ته ودرېږو. د منشور مطابق دا ده چې په اپریل کې به هر 2 کاله پس زموږ الیکشن وي. نو د دې موجوده مجلس عمل دا فیصله وکړه چې په راتلونکي اپریل کې به موږ هغه خپل عیني ذمهواري پوره کړو او د اپریل پورې به دا دغه شان د موجوده سیټ اپ دغه شان رواني. ما لکه چې زه رالم نو ما اوله دا دغه کړو چې زه خپله استعفا ما ورکړه. په دې ستا د راتلو نه مخکې خبره وه چې زه اوس نن نه چیرمین نیمه، خو بیا د افکار چې کوم منشور بیان کړ هغوی چې په اپریل کې به زمونږ وي نو دې وویل چې په اپریل پورې به موجوده دا سیټ اپ رواني او په اپریل کې به چې څوک خواهش لري یا د بل په دغه نه هغه به کېږي. نو دا لکه فیصله شوه. ما ته خو چیرمین محمود احمد صاحب مختصر ذکر وکړو چې کومې خبرې شوي دي نو زما هم دغې سره اتفاق دی. البته که تجویز پکې کولی شي بنده نو د کار د تقسیم دپاره لکه مخکې ابتدا کې موږ داسې کړي وو چې یو د ادبي سوسایټۍ چیرمین به یو ستر سکرټر و. دې دواړو ته اختیار ورکړی شوی چې د آئین په رڼا کې تاسو کومه فیصله کوئ کوم تجویزي مونږ ته منظور دی. که چېرته لږ غونته کې خنډ یا رکاوټ یا څه مسلې نو بیا به د مجلس عمل غونډه راوبلې د هغې په مشوره به لکه کار کېږي. څونه چې پرمختګ شوی دی ښه زړه پورې پرمختګ شوی دی او د ټولو پې تسلي وه. د کار د تقسیم دپاره اوس لکه مثلا مونږ ته به دا سټرایک کېده د هغه زوړ فکر په وجه باندې چې فلانې ډپټي سیکرټري جنرال شو، فلانې اسسټنټ دا کله شو. زموږ په اعتراض نشته، پکار دي خو لکه یو متفقه فیصله پکاري او د کار د تقسیم لپاره لکه مخکې به ټوله ذمهواري په افکار صاحب وه، سیکرټري جنرال و. پای کې د ټولو نه ښه خبره دا وه چې موږ به 10 روپۍ چنده جمع کوله، هغې کې به افکار صاحب د پیسې بجټ په آینده اجلاس کې پیش کوو چې دونه خرچ وشو دونه. نو د دې کار د اسانۍ لپاره 2 پوسټه لکه په دې کې زما په خیال لکه ضروري وي چې یو پریس سیکرټري او یو خزانچي.
دې بیل بیلي که نه نو لکه ښه په اسانه به لکه دغه کار سرته رسي. مخکې خو به داسې اوس خو دا فیسبوک او دا رالې ټیک ده خو لکه مونږ به چې میټینګ وشو د هغې ریپورټ یا د هغې خبر به موږ تیار کړه په خپل مخ سر به لکه افکار صاحب به منډه واله کله ما په اخبار کې به لکه چاپ شو کله به چاپ نه شو نو چې پریس سیکرټري د هغه به کار بس دی چې اجلاس وشي او هغه د هغې یو ریپورټ او چنده ټولول چې دا به د خزانچي هر څونه چنده چې مثلا اوس به 10 روپۍ اوس به 100 روپۍ مثلا دغه او دویمه لکه څنګه دغه منشور کې زمونږ نه لږه شان یو غلطي شوې وه چې هره میاشت به یو ادبي میاشتنی اجلاس کو نه خو ټیک ده کیږي اوس هم لیکن دغه کې او د مجلس عمل په غونډه کې فرق دی انتظامی مسله یا دا چې لکه دا اوس چې میټینګ دی دغه شان میټینګ پکار په میاشتنی اجلاس کې په انتظامی امور بحث نه کیږي هغې کې نور خلک هم وي نور هغه خپلو کې کو فرض که خدای مکه څه خفګان وي نه د نورو مخکې ښه ني خپلو کې کو سړی خبره کوي نو ټیک ده. دویم زما هسې ځان لکه چې مشاهده کومه لکه افکار دی او که زم یم مثلا زه کوهاټ ته تلم زه بل خوا تلم په ادبي سوسایټي ته خبر هم نی فرض که زه په ځاني توګه تلم نو هلته زه دا خبره کوم چې د پښتو ادبي سوسایټۍ اسلام آباد له طرفه لکه زه تاسو ته مبارکي در کوم یا لکه زه یو دا دویمه دا چې مثلا هسې مثال ویم لکه رحیم خان مجروح صاحب ټي وي ته لاړو د ټي وي یو نماینده د ده نه تپوسونه کوي نو زه وایم چې زمونږ د مجلس عمل غړي پکار دا دي چې هغه د پښتو ادبي سوسایټۍ د منشور د هغې د مقصدونو د هغې د هلو ځلو څرګندونو کې یو پوره نمایندګي وکړي هغه کار څه وکړي ما دغه دویم دا چې لکه کومه موده ټاکلې شوي مثلا 2 کاله د چیرمین نو که 4 کاله هم شي که نه لکه دغه امینډمنټ کول پکار دي اوس لکه محمود احمد د ډېره موده شوې ده د په هر لحاظ زما په خیال کې ښه فټ او مناسب شخصیت دی د ادبي سوسایټۍ د چیرمنۍ لپاره خو چې کله موده تېره شي ټول ملګري دي په یو اتفاق ووي چې زموږ د راتلونکي مودې دپاره هم دی چیرمن دی نو بس خبره ختم شي. اوس حاجي صاحب زمونږ موجوده مجلس عمل چې دی هغه د محمود احمد صاحب رحیم خان مجروح صاحب خالد خان احساس خټک خورشید ابن لبید رفت خټک طیب الله خان سردار یوسفزی اقبال حسین افکار راشد خټک مطیع الله قریشي عبدالحمید زاهد وقار علی شاه کنه. اوس زما تجویز دی چې زمونږ 3 داسې ملګري دي چې هغه ډېر ریګولر راځي زمونږ اجلاسونو ته او 2 چیرې هغه شاعران دي او یو چیرې نو هغه ادب دوست دی ادب ذوکر او زمونږ ډېر زور ملګری دی نو هغې کې یو دی خان کریم افریدی یو کمال خان مروت او یو چیرې عظمت خټک نو دا 3 چیرې نو زه وایم مجلس عمل کې نو زمونږ تقریبا کوټه هم پوره شي. د کال 2014 راهیسې زما ناسته پاسته په پښتو ادبي سوسایټۍ اسلام آباد کې کیږي. د مجلس عملې د یو غړي په حیث باندې زه احساسوم چې دې ټولنې ماله ډېر څه راکړي دي ځکه چې په دې ټولنه کې زما ډېر درانه او خواږه مشران ډېر ښه محققین پوهان ډېر ښه لیکوالان دي او د دغه خلکو سره هسې ناسته پاسته هم د یو تدریس او د یو درس نه کمه نه ده ځکه چې دغه پوهان په خپله د یوې اکیډمۍ او د مدرسې حیثیت لري نو ما ډېره زیاته زده کړه کړې ده په دې ټولنه کې. د دغه سره د یو کشر په حیث به زما هڅه وي چې خپل ټول صلاحیتونه هم د دې ټولنې په ښېګړه راولم انشاءالله پر مخ به ځو پرمختګ به کوو او په شریکه به ځو. ډېره مننه.